زمان چینل ملک اجاز سبسکرائب کرنے نو اگر سبسکرائب کئی خواتا کم دا بل آئیکان چی دیر اگر دباو کئی او دا فیس بک پیج کن لائک کئی انشاءاللہ تاسو دا بپدے پیج باندی او پدے چینل باندی روان والکی دیر اگر اس دا او انٹرسٹنگ ویڈیو ملاوی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم استاسو رور استاسو قربا ملک اجاز اللہ نن تاسو تا یوزل بیا مخاطب دے رونو امید لرم چی تاسو با خاد و آبادی خوشحال وے او صحت مند وے مقصد می پا میڈیا درات سوشل میڈیا درات بودا دے چی ما اخبال زندگی کی تاسو زندگی وقت لرم چی رزد اخبال خلق و خدمت پسند رہے بابا نو زمون په دې کې سوسایټي کې داسې خلک هم شته چې هغه غریبانان دي او داسې خلک هم شته چې هغوی دا غواړي چې مطلب سکلز موجود وي داسې پلیټ فارم شته چې هغوی هغه خپل اواز ذمه دارانو خلکو ته ورسوي او هغوی ته د دې یادې ماشینې ته د هغې مسلې ته ورسوي نو د پیج مین مقصد چې مې دی او د یوټیوب چینل مین مقصد چې مې دی نو هغه دا ده چې خدمت خلکو کړم او امید لرم چې هم په دې خدمت خلکو کې به تاسو زما سره شریک کړئ او تاسو به ما ګایډ کوئ هم او تاسو به ما ته هغه ځایونه هم ښایي چې په کوم ځای کې ضرورت دي نو وروڼو د پیج مین مقصد چې مې دی نو د هغې څه اولنی پوینټ چې دی ایکسپلورینګ د ورلډ په ایکسپلورینګ د ورلډ کې به مونږ اول سټارټ انشاء الله تعالی د ډسټرک نالو او ډسټرک دیر اپر چې کوم د یو جنت نذیر وادی بالکل هغه مونږ ته شکل ښیي او هغه دی هو څه د وجوهاتو په وجه څه د مسایلو په وجه هغه خلکو ته نه دی معلوم نو زه دغه مقصد مې ضرور دا سوچ مې ضرور وکړ چې زه دې د دیر دا ښکلي ښکلي ځایونه د دیر دا ښایسته ښایسته ځایونه د دیر دا د جنت نه د جنت د ښایست نه ډک ځایونه زه تاسو ستاسو سره شیر کړم او ستاسو سره فري ټایم چې کومه دی هغه د مسؤلیاتو په وجه هغې ته پلاننګ جوړ کړئ او هغې ته راشئ سیکنډ مقصد چې دا دی چې زموږ په معاشره کې کرکټ ډېر زیات دی بس خلک دی بې سهاره خلک دي او هغه زما او ستا په انتظار دی چې داسې څوک به راځي چې مونږ به زموږ دا آواز به هغه خلکو ته مطلب چې کوم صاحبي استعداد خلک دي مخیر حضرات دي د هغوی ته به مونږ دا آواز څنګه رسوو نو وروڼو ما هغه فیصله کړې ده چې هم هغه غریب لپاره پروګرام نوم مې ولېښودلی دی د غریب لټون نو انشاءالله تعالی د خپل کلي نه به د هغه غریب لټون اولنی قسط شروع کوم زر تر زره به شروع کوم او چې کله ما دغه غریب خلکو ته آواز تاسو خواته تر ورسوو نو تاسو به ما سره یو دا وعده کوئ چې مطلب څومره م د وسي څومره م کاغه مطلب بد خبرو په انداز کې ستاسو بس کېږي هغه ستاسو مالي بس کېږي هغه ستاسو بل داسې بس طریقه باندې بس کېږي چې د هغه مدد وکړو نو انشاءالله تعالی دا مدد به کوو او په دغه رغه باندې باندې الله د الله رضا حاصل او ثرد نمبر باندې زموږ سره په ماشینه کې داسې خلک هم ده داسې ماشومان هم دي چې د هغوی سره ډېر قسم داسې سکلز ورسره دي داسې هنرز ورسره دي او هغوی ته داسې خاص پلیټفارم نشته او که کوم پلیټفارم دی نو هغه یو داسې پلیټفارم دی چې مطلب د راتلو دپاره دعوه چېره که صاحب هغوی انوایټ کړم نو هغوی ما ته زما ته د پیسو مطلب اپر کېږي یا مطلب د هغوی خرچه کېږي د هغوی راکېږي میډیا والا چې کوم دي کنه نو هغه چې راځي نو دا هغه خو خرچه کیږي جی نو هغه خلکو سره دومره پیسې نه دي دومره هغه نه چې هغه خپل سکلز د عوام ته رسولو لپاره په یو داسې پلیټ فارم باندې استعمال کی چې هغه ټول پاکستان کې بلکې ټول نړۍ کې هغه خلک وویني نو ملګرو همدغه مقصدونه مې دي انشاءالله تعالی هم زه به ستاسو چې کوم مطلب مسائل دي مسلې دي که هغه په سیاسي طریقه باندې که هغه ستاسو بل معاشر دي داسې څه مسلې نو زه به کوشش کوم چې هغې دپاره مونږ زه د مشرانو سره داسې د کوم زمینداران خلک چې دي دا هغو سره انټرویو وکړم او د هغې حل راوباسو په پسټر کې چې کومه مطلب شخصیات دي نو په هغې کې به زه ځم انشاءالله تعالی د هغه خلکو نه به پرسنلي په تفصیل سره د دې خبرو ته پوس کوم او امید لرم چې هغه خلک به هم زما سره په دې سیز باندې مخې ته لاړ شي او مطلب زما دا کوم کوشش چې دی دا
به کامیاب کی په دغې نه علاوه چې زمونږ داسې ډېرې مسلې دي چې هغه مطلب اسلامي اسلامي مسلې دي زمونږ نو هغه دا دي چې چا ته څه هم مسله وي څه داسې قسم مسله وي چې مطلب یو کوېسچن رایز شي د انسان د اسلامیک یا د دین اسلام په اړه کې نو هغه کوېسچن چې تاسو بالکل په دې پیج باندې ما سره شیر کولی شئ زه به هغه کوېسچن د مفتي صاحبانو سره د علما کرام صاحبانو سره هغه ډسکس کوم او د هغې جواب به انشاءالله تعالی د اقا مولانا صاحب په رغه باندې به زه تاسو سره درکوم د هغې نه پس چې مین رغه چې کومه ده پیج به مونږ مخې ته څنګه وړو د غریب حواس به څنګه جوړو ډېر به خلکو ته څنګه ښیو او دا ډېر نه پس بیا به مطلب مونږ ورو په ورو مخکته ځو او دا ملک چې کومه دی دا الله چې مونږ سره کړی دي که دا غرونه دي که دا ونې دي که دا مطلب سیندونه دي که دغه دي د دې د فایدو نه به خلک خبرو او مونږ ته الله پاک دا فرمایلي هم دی چې دا څه کائنات چې کومه دی په دې باندې فکر وکړئ په دې غور وکړئ دا به ستاسو لپاره د عبرت یو نشانه ده زه ولیدم نو همدا به دې خلکو ته شو کړو او امید لرم چې تاسو به زما سره په دې پیج مخ په وړاندې کېدو باندې یا مخ په وړاندې وړو باندې تاسو زما سره ملګري هم یې او د سره سره به تاسو زما سره تعامل کوئ. وسلام.